Bismillahirrahmanirrahim. Chapter 14, Electromagnetic Induction. Aham topic exam point of view. Faraday's law of electromagnetic induction. Parun mong yodir aham lecture explain kare parun. Awagaw introduction to electromagnetic induction. Ama taos to wilu total chapter padagi bani base kai. او که زه راغی یو دوه درې مین پوینټس راوالم اداو په تیر شوي چپټر کې یا په 13 چپټر کې موږ ویلو چې په کوم ځای کې کرنټ وي هلته به میګنیټیزم وي الکترومیګنیټیزم او په دې چپټر کې پرون په ډیټیل لا خبره ایکسپلین شوې ده چې په کوم ځای کې د یو کوایل اکراس میګنیټیک فلکس چینج کیږي نو الته کې به پیدا کیږي انډیوس ای ایم ایف او څه پیدا کیږي انډیوس کرنٹ امونږ دا انډیوس ټکی موږ ځکه یوز کوو چې دا هغه ای ایم ایف ته یا هغه کرنٹ ته چې دا د بیټری د وجې نه لري دا د انډکشن پروسس د وجې لري او انډکشن پروسس څه دی دا ته چې کوم د کوایل اکراس دا میګنیټیک فلکس چینج کې او په ریزلټ کې انډیوس ای ایم ایف او کرنٹ پیدا کیږي کلیر دا خبره موږ په ډیټیل ایکسپلین کړی دي نن Faraday's law of electromagnetic induction. Faraday's law of electromagnetic induction. دا تاسو ته پرون څه ویلي مو هغه ایکسپریمنټ کې دغه به راوړي په منډه یا بالتي وای د سر په هغې کبړ کې پروتي ښه زر ښه Faraday's law of electromagnetic induction څه دی follow the diagram کدا زما سره یو لوپ ته لیٹ سپوز دا زما سره یو کوایل شو کوایل ما تاسو ته څه ته ویل نمبر اف ټرنز او کپرس کا دا زما سره یو میګنیټ ته چې دای نارث پول له او دای څه دی ساوث پول ما تاسو ته پرون یو خبره کړې و چې هغه دا ده follow the diagram کدا میګنیټ ته او دا کوایل له او دا کوایل په دې میګنیټیک فیلډ کې پروت دی د دې کوایل نه څومره میګنیټیک فیلډ لاینز پاس کیږي that is called linkage flux په دې ډایګرام کې linkage flux 4 دی 4 1 2 3 4 دا ځوب کې نه دی حساب نو Faraday's law دا خبره کوي یا موږ انډکشن ایکسپلین کوي هغه مطلب ته پرون ویلو دا الکترومیګنیټک انډکشن چا ډیسکور کړی دی Faraday as well as Joseph Henry ما تاسو ویلو لا د Faraday په نوم باندې ځکه دا د آرټیکل فرست پبلش شوی دی نو سره هغه Faraday's law سوا Faraday's law دا ده په دې کیس کې چې د میګنیټیک فلکس د چینج کېدو په وجه کم ای ایم ایف پیدا کیږي او بیا د هغې په وجه په ریزلټ کې کرنټ پیدا کیږي نو د دې ای ایم ایف تعالی باقاعده او فارموله درکوي چې دا په چا ډیپینډ کوي نو دی څه وایي تاسو ماته ووایئ که ان کیس زه په دې کوایل کې دلته ګیلوانومیټر ولګوم دا دواړه په ریسټ کې دا ګیلوانومیټر به ډیفلیکشن ښیي د هغې وجه چې لینکیج فلکس شته خو په لینکیج فلکس کې چینج نشته مونږ ویلو د انډکشن د پاره شرط دا دی ګورئ چینج ان میګنیټیک فلکس شرط دی ما تاسو دا هم ویلو په الکترومیګنیټیزم کې او په انډکشن کې په دې مینس کې په ډسکوري کې 10 کاله دي لکه مثال الکترومیګنیټیزم که ډسکور شوی دی په 1920 کې 1820 نو الکترومیګنیټیک انډکشن ډسکور شوی دی په 1831 کې په دې مینس کې راوند اباوت 10 ایئرز دي دا 10 ایئرز ځکه تیر شوي دي چې د دوی دا خیال و چې د کرنټ په وجه میګنیټیزم نو ډایرکټ د میګنیټیزم په وجه کرنټ نو ډایرکټ نو چینج ان میګنیټیزم لازم نو په دې باندې خو پوره ټایم لګېدل په آخر کې دا بیا ډسکور شوی نو به داسې ووایم که دا کوایل او دا میګنیټ په ځای پراته دي دا ګیلوانومیټر به څه قسم ډیفلیکشن
نه خي. خو البته ما تاسو ته پرون ویلو په پریویس لیکچر کې که زه دا میګنیټ یا د طرف ته راوړم یا تیزه اویا راوړم داسې مې ویلو که نه ویلي نو په هغې کې به په دې لینکیج فلکس کې څه راځي چینج او د هغې په وجه به د ګیلوانومیټر څه ښیي ډیفلیکشن. نن فیراډی تا ته دا کم ای ایم اف چې پیدا کېږي د فلکس چینج کېدو په وجه د هغې تا له باقاعده فارموله درکوي هغه واورئ. دا به زه ایکسپلین کړم په 3 سټیپس کې 3 سټیپس په دای. اولنی شرط whenever a magnetic flux linking a coil changed دې خبره ته بیا وګورئ. whenever a magnetic flux pi b کوم چې لینک دی د چا سره د کوایل سره یعنی لینکیج فلکس پای کې سره راځي چینج دا اولنی شرط شو. نو څه پیدا کېږي induce EMF produce in the coil دا اولنی شرط شو. نو دویم شرط دغه کم induce EMF چې پیدا کیږي دا ډایرکټلی پروپورشنل دی نمبر اف ټرنز ته. د دې لوجیک زده کوي څه مطلب د دې مطلب دا دی که په یو ځای کې یو شان میګنیټ دی میګنیټ یو شان دی زه یو شانې اخوا دېخوا موف کوم خو یاد ساتئ په یو ځای کې په دې ځای کې 3 ټرنز دي ټرنز په هغې دې ته موږ کوایل وایو. نو کوایل هیوینګ 3 لوپس او بل طرف ته کوایل هیوینګ 6 لوپس. نو په چا کې چې نمبر اف ټرنز څه دي ډبل دي نو انډیوس ای ایم اف په هم ډبل دي. نو اولنی شرط induce EMF is directly proportional to number of turns. Let's suppose rate of change of flux the dwarf یو شان. No more number of turns more induce EMF, less number of turns less induce EMF. دا بل شرط دا بشي third. دا induce EMF چاته directly proportional دی rate of change of flux n remain constant. عام طور موږ دا به یوز کوو ولې موږ چې یو پیر کوایل جوړ کړو که نه د هغه نمبر اف ټرن فکس شي بیا بیسیکلي دا خبره دی دا به اکچولي وایي ولې داسې به وایي په کوم ځای کې چې ریټ اف چینج اف فلکس سیوا و هلته به انډیوس ای ایم اف سیوایي په کوم ځای کې چې ریټ اف چینج اف فلکس کم و انډیوس ای ایم اف په کمي. هغې ما تاسو ته پرون پریکټیکلي داسې کړو پریکټیکلي دا فیراډیز لا ده. ها ګورئ دا سوی اولنی پوینټ په دې کې میګنیټ ته کوایل دی د ده د ډقولو سره زه هغه کوایل ډقوم د هغه اکراس میګنیټیک فلکس چینج کېږي نو انډیوس ای ایم اف او کرنټ پیدا کېږي او هغه دا لایټ پروډیوس کوي هغه دا دی دا فیراډیز لا ده دا اولنی پوینټ شو. دویم شرط په دې کې چې کوم کوایل ایښودی شوی دی د هغه به نمبر اف ټرن کانسټنټ وي هغه ترې ووتو خبره صرف دته پاتې شوه. یو کس داسې کوي ما تاسو ته پرون ویلی خو تاسو ما ته پرون هغه شانتي مه وایئ نو زه به یې نن سمپلي داسې ووایم. څوک یې داسې کوي څوک یې داسې کوي داسې رو په قلاره او بل څوک یې داسې کوي تاسو ښکارېږي لکه په دې یو کې پر سیکنډ چینج کم راځي او بل کې پر سیکنډ چینج سیوا راځي. نو په کوم ځای کې چې څوک پر سیکنډ چینج سیوا راولي هلته به انډیوس ای ایم اف سیوایي. مین پوینټ دغه دی دا دی induce EMF is directly proportional to rate of change of flux او دا به کوم فلکس وي linkage flux باید ساتئ کوم یو فلکس n remains so constant. مخکې په دې فارمولو کې دا n څوک دی number of turns number of loops که زه دواړه خبرې راوځی کم induce EMF is directly proportional to n del pi divided by del t. n is number of turns the rate of change of linkage flux. Proportionality ختم equal constant k n del pi by del t k is equal to 1. This is Faraday's law. Induced EMF is equal to n del pi divided by del t. او په دې باندې موږ کیلکولیټ کوو څه به کیلکولیټ کوو میګنیټیوډ اف انډیوس ای ایم اف. که څوک وایي په یو ځای کې به انډیوس ای ایم اف څومره وي نو ستا انسر به دا وي ته ماته نمبر اف ټرنز وښایه او ته ماته ریټ اف چینج اف میګنیټیک فلکس وښایه یا داسې ووایه په اوله کې د اکراس لینکیج فلکس و
بیا څومره ټایم پس چې دی وایي دی څومره شو په هغه ټوټل ټایم به یې ډیوایډ کوي هغه نو چینج ان فلکس به معلوم کوي او بیا به یې په هغه ټوټل ټایم څه کوي ډیوایډ کوي نو پر سیکنډ به ترې راوځي او تا ته به انډیوس ای ایم اف کیلکولیټ شي کېدای شي ځکه چې ته نومیریکل یا څه پې مخې ته راشي مخکې ځو اصل کې فیراډیز لا موږ داسې لیکو induce EMF is equal to minus n del pi divided by del t ما پکې صرف یو اډیشن وکړو څه پکې راغی نیگیټیو ساين سر دا نیگیټیو ساين دا تاسو ته یو اکویشن ښکاریږي لکه زه چې دا یو اکویشن شو دس یو اکویشن شوې او ته وګورئ دس یو اکویشن شو induce EMF minus n del pi divided by del t دا یو اکویشن دی خو دې کې ما دوه لاګانې راوځې کړې ما ټو لاز راوځې کړل نو یو اکویشن دی خو دوه لاګانې پکې شوې دوه پکې کم دي دا فیراډیز لا دی دا کومه لا ده او دا لینز لا ده دا لینز لا ده نن زه بالکل ځکه نه ایکسپلین کوم چې زمان نیکسټ لیکچر په دغه زمان روان لیکچر په دې ماینس باندې دی چې ته به کومه لا وایي لینز لا موږ زمان دې ویم مونږ اوور آل فیراډیز لا دې لیکو لینز لا سره په یوځ کې لیکو وو هغه نیگیټیو ساين بیا باقاعده په یو بل لا باندې ایکسپلین کو لینز لا د هغه کم انډیوس ای ایم اف چې کم کرنٹ پیدا کړي دا کرنٹ ډایرکشن په ایکسپلین کو وس ماینس ولې دی سلوجیکس پکې دي اوبه زه جدا په یو لیکچر کې په ډیټیل کوم البته دیزی پوری دا شو فیراډیز لا induce EMF is equal to minus n del pi divided by del t negative sign او زه به صرف د هغې صرف یو الفاظ نه نویم د نیګیټیو ساین دپاره induce EMF always opposes the change in flux یا opposes the cause which produce it دا لوجیک څه دی نو ما تاسو ته وایي په څه به ایکسپلین کوم لینز لا هو که څوک دا خبره دلته لا نه لیکي داسې لیکلی شي په دې کې دا نیګیټیو ساین ایکسپلین کېږي بای لینز لا هغه جدا را روان دی ښه جي اوس د دې پورې مخکې خبرې ته غوږ کېدئ د انډیوس ای ایم اف سیم یونټ دی ایز د چا چې دی وولټیج ولې سر دا یو شیز دی نو انډیوس ای ایم اف ته چې ته ای ایم اف وې نو بله ته څه نوم وایي پوټینشیل ډیفرنس بله ته څه نوم وایي دا موږ الریډي ویلو دا یو انډیوس ای ایم اف وولټیج پوټینشیل ډیفرنس په تیر شي چپټر کې موږ ورک ډن پر یونټ چارج work done per unit charge work done per unit charge نو کله چې څوک وایي انډیوس ای ایم اف دي کنه انډیوس ای ایم اف اقشان یونټ په راوځي سبا یونټ راوځي وولټ ها که څوک وایي چې فیراډیز لا ولیکي د یو ټرن لپاره د لوپ لپاره لوپ مطلب کوایل نه لوپ وایي چې یو ټرن صرف یو نو بیا به n1 کې نو څه فارموله به لیکي ماینس ډیل پای ډیوایډ بای ډیل ټي او که څوک چې په یوځي کې ریټ اف چینج اف فلکس ونی نو بیا انډیوس ای ایم اف په څه لیکي ماینس n هغه سپیشل کیسز شو بل یو خبر یاد وساتئ که څوک ته وایي چې دا ریټ اف چینج اف فلکس چې ته ماته فیراډیز لا لیکي یا ماته دا ریټ اف چینج اف فلکس د سرکولر کوایل لپاره به ته څنګه لیکي سرکولر کوایل نو دغه کېدی ډیل پای ډیوایډ بای ډیل ټي نو ډیل بای ډیل ټي فلکس موږ ته پته وه میګنیټیک فلکس بی اے د پروډکټ اف میګنیټیک flux magnetic field strength and vector area dot product به مونږ کولاو کړو نو د سرکولر کوایل لپاره area of the circle به ولیکئ نو area of the circle به څه فارموله شي pi r square نو بیا به داسې وایي rate of change of flux وی نو del by del t او د فلکس په ځای به څه ولیکئ b خپل او pi r square ولې area of the circular coil د څه برابري pi r square area pi r square برابري مخکې induce EMF in a coil is proportional to تاسو د کتاب 10 نمبر بلینک بیا اورئ 10 نمبر بلینک induce EMF in a coil proportional to dash نور آپشن هم دی خو بیسٹ آپشن دا دی سب وای rate of change of magnetic flux through the coil یعنی هغه تاسو په نوې بیسٹ آپشن rate of change of linkage flux through the coil مطلب linkage flux ساسو conceptual question 3 in Faraday's experiment what would be advantage by using coil with many turns او د چا خبر نه وکړي induce EMF چاته directly proportional دی number of turns تا که number of turns سیوای induce EMF پا چې induce EMF سیوای induce current به سیوای it means that many turns in output coil
will produce large so magnetic flux. دی به په خپل هغه افیکټ دومره زیات پیدا کوي کنه. ګوره ما تاسو ته هر یو لوپ په خپل بیا د میګنیټ کار ورکوي او هغه د میګنیټیزم چې دی بل سپورټ پکې نو لارج میګنیټیزم به پروډوس کیږي نو هغه چینج ان فلکس په میکسیمم افیکټ ته بیا ځي. conceptual question 4 induce EMF وای تاسو چې دا فارموله لیکئ minus del pi divided by del t که کوم سره n پکې شو نو که n پکې نه لیکي جو یو لوپ ته یا ک نمبر اپرم پکې شوم مثلا نه جوړي وکي دی وتا دا به ډایمنشنلی کریکټي ها خبر ډایمنشنلی کریکټي چې فارموله د مو ویل یو فارموله به ډایمنشنلی کریکټ دا کوېسچن از دا به کوېسچن ځان پوکي یو کس وای ته ماته دا ثابتول شي چې د انډیوس EMF د فارموله چې ته وې n del pi by del t دا ډایمنشنلی کریکټ تا مستان سر بسای یس ها دا کریکټ کېول با تاسو ته ثابتوي غره ا ډایمنشنلی نو دې څه وای کوي وګوره وتا لاول راواله لیفت هاند ساید حلال فارموله ولیکي induce EMF ما تاسو ته کدا n پکې او کني دا غي وجه دا د 10 یونټ نشتا نو ته ویل کې کوم کې دی بیا ډایمنشن کې څه کردار نه ادا کوي دا نمبر دی نو ګوره وتا لیفت هاند ساید ته ګوره دا EMF ته ورک ډن پر یونټ چارج ورک جی جول پر کولم دا ورک یونټ جول کولم جول نیوټن میټر کولم امپیر سیکنڈ کولم امپیر کچا ته شکی پدیزی کی ورک یونٹ جول لے او جول دا ایف ایس برابر نیوٹن میٹر کولم چارج دے نو کیو از ایکوال ٹو آئی ٹی کرنٹ ملٹیپلائڈ بائی ٹائم امپیر او سا سیکنڈ نیوٹن کلوگرام میٹر پر سیکنڈ سکوئر میٹر امپیر او سیکنڈ کلوگرام میټر سکوئر سیکنډ او سیکنډ کیوب نو پر بشي پر سیکنډ کیوب برغتو او پر امپیر دا تا کتا څوک چې EMF ماته په بیس یونټ کې ولیکنو دا یونټ شو یا وولټیج دته وای یا پوتنشل ډیفرنس وای دا شوی یو په دا په انډیکیټ کراغلی هم دیخه چې وی د وولټیج یونټ چې هغه وولټ اکچولی وولټ کنه نو ماته په بیس یونټ کې ولیکي نو څه یونټ شو کیلوګرام میټر سکوئر پر سیکنڈ کیوب پر ایم دا ماته څوک ایکسپلین کو وولټ وکې دی وس ډایمنشن به څه شوی m n سکوئر t minus 3 i n minus 1 دا کوم سایډ نه راغی لیفت هاند سایډ کوم سایډ بوس رالو رائټ هاند سایډ د خو یونټ نشتا د میګنیټیک فلکس ته د فارموله لیکم چې تاسو ته آسان شي بی دی کنه او ټایم سیکنډ نه سوري ټایم بلای په خپل ځای یونټ یې ولیکئ ها لایماړه وي د بی که تاسو ته فارموله یاد ای اف از ایکوال ټو آی بی ایل یاد دی راته نو بی از ایکوال ټو اف ډیوایډ بای آی ایل اف ډیوایډ بای آی ایل او دا د ایریا او دا د ټایم اوس یونټ ته ګورئ د فورس یونټ نیوټن د کرنٹ امپیر د لینث میټر ایریا میټر سکوئر او ټایم سیکنډ مخکې نیوټن کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکوئر لپاسه پاتې شوی دی میټر سکوئر لاندې پاتې شوی دی امپیر میټر او سیکنډ کیلوګرام خو غریب یو دی جو خو یو شو یو میټر د میټر سره کینسل پاتې شو میټر سکوئر سیکنډ سکوئر او سیکنډ کیوب چې بر راوخیږي -3 او a -1 او چې ډایمنشن ویلي کوي دا بشي نو دا ډایمنشنلی کریکټ دی مخکې conceptual question 5 give the formula for the flux linkage in terms of angular orientation angular orientation کې پرس کې یو سرکل یا کوایل سرکولر موشن کوي انګولر موشن کوي داغه فارمولا د فلکس لینکیج خبره کوي تاسو ته پورن ویلو د فلکس لینکیج وسه فارمولا n pi b what is n number of turns د څومره ټرن څومره میګنیټیک فیلډ لاین پاس کیږي د ته لینکیج فلکس وایي مخکې دا مخکې ته بوزي n میګنیټیک فلکس څه فارمولا ده b ډاټ a
بیا یې کولاو کوي نو ان او ان څه فارموله شي بی ا cos theta. څه مطلب د په دې فارموله کې تاسو مکمل ډیټیل لاغې ان نمبر اف ټرنز دی بی میگنیټک فیلډ دی اے ایریا اف د کوایل دی کاز اف د انګل ته په څومره انګل روټیټ کې دا غي مطابق پتا ته لینګیج فلکس فارموله درکې. numerical problem 3 numerical problem 3 یو کوایل له دا کوایل ریزिस्टेंस دی 100 اوهم دا کوایل ریزिस्टेंस دی 100 اوهم په اوله کې ته څومره فلکس پاس کیږي 1 ملي ویبر موږ ویلو د فلکس یونټ ویبر دی ګوري نو 1 ملي ویبر او کزتی صرف ویبر پاتې کم نو سب شي 10 پاور ماینس 3 ویبر فلکس. نمبر اف ټرن څومره دی یو بل ریزिस्टेंस وسره لګیدل یو ګلوانومیټر سره اکچولی کنیکټ دی دا څومره ریزिस्टेंस دی 400 اوهم او پس کې کنیکټ دی د دقیق ریزिस्टेंस سره نو سر غواړي سا کوېسچن واوري سم معلوم کړي ایوریج انډیوس ای ایم اف. ها په دې کیس کې په څومره ټایم پس ها د ټایم څه درکړی 1 اوور 10 تاپ سیکنډ نو څه شي فلکس د دنه د تتلې دی د 1 ملي ویبر نه څه راغلی دی 0.2 ملي ویبر ته نو 0.2 انټو 10 پاور ماینس 3 ویبر. سم معلوم کړئ ایوریج انډیوس ای ایم اف او بیا څه غواړي کرنٹ. په انډیوس ای ایم اف کې د ریزिस्टेंस کار نشته خو بیا په کرنٹ کې تاسو کار به وي. تاسو ماته وایي چې موږ له یو فلکس راکړی دی بل فلکس راکړی دی ټایم انټرول راکړی دی او نمبر اف ټرنز راکړي دي نو فیراډیز لا دی کنه انډیوس ای ایم اف معلومولی شي. فیراډی دا څه فارموله ده ان ډیل پای ډیوایډ بای ډیل ټي n del pi by del t n. ها change in flux وسنګ معلوم وي flux 2 minus flux 1 time interval n به سپورټ کوي n. ها دې کې خبره نوٹ کړئ په اوله کې فلکس سیوا ده ورستو فلکس کم شوی دی ګوره په اوله کې سیوا ده ورستو دا انسر به پلس راوځي که ماینس یو ماینس بهر دی هغه فارمولې هغه ماینس او ماینس پس شي فلکس نو څه چل به وکړئ د دې فلکس نه به دا فلکس ماینس کوي په ټایم انټرول به ډیوایډ کوي په نمبر اف ټرن کې به ضرب ورکوي ماینس په یو ماینس ودای او سانسر به راشي 0.8 وولټ. دویم څه معلوم کوي کرنٹ اوهمز لا I is equal to V ور مطلب E ور آتا چې کوم EMF معلوم کو E څومره راغلی دی 0 وګوره سرکټ کې څو ریزिस्टेंस لګېدلي او په څه کې لګېدلي په سیریز کې تاسو ته باید په سیریز کې ریزिस्टेंस مونږه اډ کوو نه V divided by R ولې V is equal to IR نو I is equal to V ور R equivalent د V په مطلب EMF R equivalent په سیریز کې به دواړه 8 شي 100 او 400 چې 8 شي 500 0.8 divided by 500 0.0016 امپیر او که تاسو دا ډیسیمل لاوالی او درین سي دی خوا راوړئ نو 1.6 انټو 10 پاور ماینس 3 او هغې ته څه نوم وایي میلی امپیر دا آپشن دی. دا نومیریکل پرابلم 3 یو اسایمنټ پې دی په دې ټاپک دا مونږ چې کوم وکړو اسایمنټ په دې باندې ځان پوه کوئ د دې انسر په اوږدو ډېر اوږد دی او په لنډو یې سوم نه دی هغه باندې ځان پوه کوئ ما ډېر په سمپل طریقه کړی وای په انیشیل سټیټ کې فلکس ته چینج ان فلکس 5 ته فلکس کې چینج راغله 5 چینج 5 په څومره ټایم کې په 2 سیکنډ کې نمبر اف ټرن څومره دي 20 اوس پکې دی د دې پر کومه دا پته ولګي چې یو الریډي کوایل جوړ شوی دی 20 پکې ټرن دي چینج ان فلکس پکې په 2 سیکنډ کې 5 ته ابل ته وګورئ په فائنل سټیټ کې چینج ان فلکس بیا په دغه کوایل کې ما چینج ان فلکس 5 راوسته په دغه نمبر اف ټرنز کې خو په څومره ټایم کې 8 سیکنډ کې کم یو تیز شی دی یا زر کم په قلاره شی دا یو زر شی دی چینج نو ګوره په دې کې لوجیکل پوینټ دا دی سیم چینج ان فلکس سیم نمبر اف ټرنز اونلی فیکٹر از ټایم او کله فارمولې ته لګو ګورم دا انتهایی سمپل دی فیراډیز لا ته وګورئ فیراډیز لا په فیراډیز لا کې فارموله راته وایي د هغې نه به ډایرکټ دا سالو شي
Faraday's law څه ده؟ EMF is equal to G number of turns rate of change of flux for this assignment. ها سر غواړي څه ratio of induced EMF ratio نو وکې دی number of turn constant change in flux constant EMF is inversely proportional to time. نو ratio واخلئ direct proportionality کې inverse نو چې inverse تا ماته time ratio وای T1 ratio T2 2 او 8 تی کنه دي نو 1 ratio نو د دوی د induce EMF په سره شوي 4 ratio 1 ولې کومه ratio ده inverse نو که په simple methodology کوئی answer is the time ratio ته ډایرکټ وګورئ 2 او 8 show 1 ratio 4 نو دا به ډایرکټ answer شي 4 ratio 1 EMF initial to EMF final ratio نو دا time سره شو ده 1 ratio 4 دا answer به سره راځي 4 ratio 1 نو ما دې تاسو solve کړئ EMF is inversely proportional to time نو دا ټایم خو د یو 2 دی یو 8 دی 1 over 4 یا 1 ratio 4 نو دا ریشو زموږ سره څه شي 4 ratio 1 الټه تبته ها دا په فیرډیز لا باندې د بلینکس د نومریکل د اساینمنت لینز لا په د بس را روان لیکچر دی هغه انتهایی وړو کې دی خدایي ام سی کیوز بزله کول غواړم پای کې د ډایرکشن دا مسله نه هغه رولز اپلای کول غواړي په کتاب کې نشته خو چونکې زه لږ په ډیټیل ځکه کوم چې د انډیکیټر هم تاسو مسله لږ ډیره حل کی نو ځکه ما هغه جدا ټاپک ته واړو چې زه جدا په ایز ا لیکچر ایکسپلین کم نو پای کې به کېدی شي زه 20 منټ یا 15 منټ د کتاب کار وکم باقي زه ټول د هغې ډایرکشن چې دی کومه خبره کوي چې اپوز کوي به نو د هغې ډایرکشن به څنګه معلومیږي نو زه به ډېر لیکچر په هغې اخلم ابه د کتاب څه نه وي ابه د انډیکیټ لپاره ډېر لازمي نو مطلب لینز لا وړوکی ټاپک دی خو موږ به په ټایم اخلو د انډیکیټ لپاره ٹھیک طرح خبره اسټاپ